الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، يكون عند الله سبحانه وتعالى حمد وسلام إمالة فكرك وستاسوسا يرسو خبرو كولو أوساسوسا توفيق دركو داوريدو أواغ إنسان دير خش قسمت إنسان دي لأن سبحانه وتعالى أغلى قدي مختصر كن كي سوق وركي ماذا سوق توفيق وركي لأن سبحانه وتعالى كتجيب وكتجيب او اکثر متاسو ریدی پا دی اذکارو کی لکھر مقام اذکار یا نور حام اذکارو کی تا ذکر دیر رکی دی چه لا حول ولا قوة الا بالله او معنی نیزن لا حول ولا قوة الا بالله کی یعنی کس طاقت زمان نیشتی کس توفیق نیشتی مگر لیسا اللہ سبحانه وتعالى لیسا چکتا اللہ سبحانه وتعالى توفیق راکو ولا بندگی موشی او كتبت الله سبحانه وتعالى توفيق راكو وبلاد بإيدو لا جمرة اللي كتاب سراغلي او قطي قرام كشري شوي او قدلتو قلتو وقم ورقلي وزا بغير ذا الله سبحانه وتعالى توفيق راكي وذكر الله سبحانه وتعالى حرم الشكر ذا كويتي قدل جمرة كنكو كي تاسولا تاقت ترقرر توفيتي ترقررين في كولموك ومجالسك التيرين سورة لا كنت ليك لا مسلمان سورة لي انتي بي سابري الناس العام قال منك اسلام في القرد بياخد مسلمان في الناس العام قال منك سلسلة بالقرآن بحديث عقيدنا في القرد هذا عقيدة هذا منهج تلاقي وحكيدوك زربرا برشكم يشتر الحمد لله وقال الله سبحانه وتعالى نوني ليمتي جميل غرقين لدي عقيدي ذكارة ولدي منهج ذكارة دا شرو زرو على دا سبين زرو على دا جيدات على دا دنيا على دا شهرات على دا دي سر وسنية وسنية ودي وسط هذين نعمت اگر نعمت کی چھے یہ صحیح تا اللہ سبحانہ وتعالی در اندائی توفیق ہوئی کی در سرشی تاقیدو اور تنشید کی نوپاولی کی در اللہ سبحانہ وتعالی حمد وائی او من کا تول جود در اللہ کو حمد و سرائی کی کو در اللہ آگر سال حمد دیشو یا لکسن کی تر اللہ سبحانہ وتعالی حق بے داگیر اگر بیا ملگرو تو مختصر یوسو خبری علاج کی گویا دا خبر ہے پر سو کم چیز ہو سو سفر کی بلا رہا ما تو فکر ما سرا دا مولانا دین تیریس کے او در سن زمین دا رو نصر اللہ سب راگی تو کلا او ما تینی چیزی سی پروگرام دے او چیتا سو خیت مرسو خبن دے ملکیم تو کی نو اللہ گویا دا بلیو راگی تو ما دې تنې فکرې چې دغه تین چې عمر سره وکړي او که نه وي خو ما دې تنې وایي اسلام لازم وتنې ورکړو چې څو خبرې کوو او دا ځکه اوس دېزې نه دا ویم چې تاسو سره زه د زړه د کومې نه محبت کوم د الله د رضا لپاره او د هغې له لاسې چې دی نو د سفر په دوران کې ګرانې ماشیر چې زه تاسو سره یې څو لیکونه کوم او انسان لکه څنګه الله جوړ راکړو نو مقامک کوم یو ملي نو مقامک به اسمو خبرې وکړو انشاءالله د سیرت تکلیفو لپاره هغه دا دی د علماو او د عوامو ټولو لپاره چې اول دا خبرې یادې کړي د نسبت لاندې نورې چې هغه تاسو وکېږي چې هغه بېدي او یا به دا نسبت لاندې هغه تاسو کېږي چې هغه به حمي او هغه به حلیم نه وي دا غلطه خبره ده بلکه نصیحت تا من خود نصیحتی تاگه علمان دی تاگه عوام دی تاگه تقوادان دی او تاگه بیدین دی تاگه تونی تاگه لفکور دی دیکھ چی دا ایمان دا تقوا تا قیم جمدینی و لعردات را دیدی و کلت دیدی
داوی لپاره د ژوندۍ چې زموږ په نصیحت په قرآن نصیحت په پیغمبر رسول د حدیثونو نصیحت په علماو دا وخت خوب کوي او هم د دغې خبرې په رڼا کښې نن تاسو په دې پروګرام کښې سم شوي دا پروګرام یو کرخایي ده یو نصیحت دی موږ ټولو ته ځکه چې که تاسو سوچ وکړئ دې خبرې پسې په هفته کښې د جمعې دا مونځ راځي او د هغې سره خوب کوي نصیحت زما ټولو ملګرو ته هغه دا دی چې د قرآن او حدیث لار هغه د زړه ته را ونیسي د فتنو دور دی فتنې زیاتې شوي دي پیغمبر صلی الله علیه وسلم وایي چې آخره زمانه کښې مدي چې فتنې را شي فقطع الليل النظر لکه د شپې دا تورې تېرې چې وي دغه شان تکې تورې فتنې به را شي داسې فتنې به را شي چې سهار به سړی مسلمان وي او شپې به کافي او د شپې به مسلمان وي او سهار به کافي وي نو الله سبحانه وتعالی زموږ د ایمانونو حفاظت وکړي خو نن سبا فتنې ډېرې زیاتې شوي دي خصوصا فتنه د دې انټرنېټ او په دې باندې د قسمه قسم مولیانو بیانونه د اکثرو مولیانو په دې فکر نه دي نو دې ملحد څه دی د علم کم دي دي ځکه نه ده کم دي کېنه دی نو زما تاسو په دا نصیحت دی چې د دې نیک باندې چې کوم عالم مخې ته را ځي دا جمله چې د مونږ سره یې شیخ لیکلی دا پسې په زرکی دا نولارې پسې خو بیا به عالمي دا په حق ویاري هر ځکه چې کله مې څوک بیان کوي نو اول د دې سړي معلومات کوي چې دا سړی عالم دی که نه دی د ده منحد څوکې د ده عقیده څه ده اوس عوام دا معلومولې اوس ډوډۍ سړي دا خبر کړې ده چې ده په غلط هر کړي ده عالم په دې به کښې پوهېږي کله چې هغه قرآن اوري نو هغه به پوه شي چې دا سړی چې دا کومه خبره کوي دا صحیح ده که دا غلطه ده خو عوام در سره نشي کولی چې دا سړی چې دا خبره کوي دا صحیح ده او که دا غلطه ده ځکه سلف صالحینو به دا خبره کوله کېږي چې دا دین نوم د سلف دی او د سرد مې کولې سرد له جواب دې ورکړو چې پته ولېږي چې موږ د چا له دین کښې زده کړو موږ په څه بیارې او څه شي را پته نو زما تاسو ته دا نصیحت دی د زړه د کومې ده د قدرمنو ملګرو ته ټولو ته چې د انټرنېټ کښې چې تاسو مخې نه کوم ګرمونه را ځي یا دیني نشریات را ځي د دین په نوم باندې نو ډېر تحقیق هغې باندې اعتماد نه کوي نه به دې تحقیق ته د یو عالم خبره اوري او نه به په هغه پسې ورته شي کېږي څوک دې تاسو ته د عالم حقیقت دې معلوم شوی د خپلو علماو نه به تپوس کول دویم نصیحت زما ټولو ملګرو ته هغه دا دی چې مونږ الحمدلله سلفیان یو او په سلفیت کښې دا خبره وړاندوی ده چې مونږ الله سبحانه وتعالی د تقلیدو نه او د تقلید د تېرو نه ساتلي یو خو بیا دا خبره یاد کړي چې د تقلید په پرېښودو دا مطلب نه ده چې مونږ علماو ته نژي ونه کوو او یا به د علماو بې عزتي کوو یا به د عالم سپکاوی کوو یا به عالم به سره د کمي ژوند نه کوو دا سره د سلفیت منهج نه دی ځان پوه کړي په دې خبره باندې چې علما زموږ ده او د قرآن او د حدیث زموږ شوره حصه ده چې دا علما نه د الله د توحید نه بعد موږ نشو کولی په قرآن او په حدیث باندې که بعضې خلکو چې ما دا بیماري غیر چې کله ورته ته د یو عالم نوم وایې د عالم خبره ورته وکړي نو هغه مې انسان وه او زه مې انسان یم دا خبره کمزوري ده چې عام خلک یې کوي چې هغه مې انسان وه او زه مې انسان یم هغه مې انسان دی خو الله ورته علم ورکړی او لس کاله په دې باندې غوره دی نو علماو ته به نجوم کوي د علماو به قدر کوي د علماو د علم نه به قنده اخلي
كما تنسي كذلك يأتي قدر منه وقبوع عاجلينه يكون شيء جدا ممكن تذكر كل جنوه وبعدين أو ذاك تين فايدة جدا كما في داعية إنسان عارف ذات الوكين إن الناس سبحانه وتعالى التوفيق رب العزة جد ثلاث سابياني بعد سابياني ما يدخل جدا جنوه يكون ممكن يكون داعي وعليم لينفذ تجربة دين فلا تكون هذا لأن يسمى كما كمان وليس عليه لكني وشلا ولت العبسة سبتي شروكي يابد أخلاقي شروكي مبتع فايدو ولك بل تكان الصالكو لكي عمر صلى الله عليه وسلم سيرت عمرين كان الزوان كان يقول هذا الزوان كان الزوان متابقة الزوانين إلى الزوانان مطابق خبره من اخرى حميث لما اقول خسالي شو شكرا من يقوم دي ترابط لما تقوم جاء خبره فخبره بشكل جميل شكتك لتغمير مولود جميل شكتكم شكرا من يقوم شرارة رموز حميث لما سلتيا مقام لكم جواب الأجل لما تغمير خسالي مولود بإسلام دعوته أكرو تعويض منه يوجدن لأنه قادم وكبيرة نساك يكون لما تعرف كل كذلك نفسه إذا الله سبحانه وتعالى نجمس بألوين وبالقطاس مبيلون هي في موائلة داش نتا تشكاف وإحسانة ذلك تنسي دلاتة سيدة حق معروف مكلفين اسمي دلنا سياد لما تنمى الوقت على وأغني الشيخ سميد أغنى بعد ذلك في الله سبحانه وتعالى ذا وصحيح من يرى كله مطني قلوبا لطرافي كله قلوبا سما دورتي أغني مطني في يوم يمد انترنيت وذا مبين دي ذا انترنيت وذا مبين دي ذا الله سبحانه وتعالى ذا الدين فكذوتي استمارك تجيبك بعلماء بيانونه تجيبك بعلماء ترسلته تجيب كتابونه دوليوته تجيبك بدعوته تجيبك بإسلاة طريقه تجيبك بقرآن وحديث نشاته أو ذا نري ساكيد حاري عاذا في تنينة كتاب في تداريب وباركي فتنين لك جدا انتنيتي هل سنك إجازتك جدك جدك سوية غوليش وشكري وشكرا كاريشي دكتور أستاذانونا دكتور علماؤنا دقيقة مباركة أول كتنين شوي أو جاء دقيقة باتري لأمك يتدوم وتتدوم فأخيرا كيز كل موجود تداريما كالله سبحانه وتعالى الإستاذ كبارة تبجلتا أو الإستاذ كبارة زمكيرة لأنها قبولتي آمين وسنت الله سبحانه وتعالى كاسو على الجمكري تجي خيستجي كيني أو تجي خيستجي فنبرانكي وذلك سيد الله سبحانه وتعالى يقول عوري دمكي وعوري دمكي يقول الله سبحانه وتعالى يتغمر صبر السنة بدعوري دمكي بجمكي هنجوه سرع جمكي آمين الصمر من جين تاريلي رب العالمين إلا بيضا وراكلك بيك والذي وقصت خير في جسد ربك كونه متوركي آمين أو ذلك كنت سمرة علماء ناس علماء ناس في منزل ناس أميزة زلائمك وبيعدوه لما في ساسي ومكي خبري كون مال المناسب من ودعوا سمرة خبري بيزة لسيادة كون ممكن وذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين علموا المؤمنان تنسيادة كون مؤمنان لإخلاق قيدة ورحيم فدعما كل الجمهورين بناتي ذلك يقولوا ملغنك ديهنك ديخيبك ديطولك ينسياتك الله وإن شاء الله جابا أتيت أن تأيب التأثير بمناقاتك ومقامك وخوجهم بمنبك وخوجهم تدرسونك فلوات مختصر سيد ماذا بكتاك لتوقعات كتاب سر الشهيد شرا جزاك الله أو فهل الله تقسمك ربك خبرك عن ديكي قدم زما جدا في سيارات في قبر زمان أسرة بقية وفي بني كرغان فيه جزاك الله أصنع كتاب المرسل الله عليه وسلم كتاب رسالة بكرة زال الآن
وحالته ما يجيب تزوي في البلد ما يجيب فما يجيب لي خد فيه من سرعة فحب الكرام تقول سجي يا رسول الله سنك وما يجيب لي خد فيه من سرعة فغمت الله سلم يلي حمس والعذر يعني عذر ما نكرج ولا نرى كنو والذين يستطيعون البرغرام زي ما شريشية أرسول كده البرغرام ده يلان ده كتالك الشيوة وزيد وزيد ده كتالك الشيوة وزما ده الشركه ده موبايل كلار او الانترنت كلار ده خبيثه. جزاك الله خير ان شاء الله. او في اخره كي زي شكرا ده كونه ده شورا علماء الحديث. وتدل على كنت السمره ما يجري دي او ده كيرتين ده قارج السمره بيه نسونا ومن جوالي دي. او قالوا كي تمات نسان ما من ده انا بقول ما قاكي في علاقه بكي مولانا عبد الجليل كيف او مولانا عبد السلام كي موضوعي كان زمودا نور الميدان نصر الناس او لقى لكي دي سمرة علماء دي لا بكتة الكتب كتب شكرية لا تقوم بكي ما تكتب كتب موقعات كتب خامل قولنا جزاك الله خير او قال الله سبحانه وتعالى مستقر من لا نستقر فقوم جهي قولنا كفاية تلقي امين جزاك الله او رسوم انا مجيني في بدل الاتراكي لتاجي سفر رجبطة وحاجبتة اللي لا غير رجبطة وحاجبتة راكي. امين. هذا والله اعلم وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.